Ela carola. Chapa is a map at Tan Pan the Dona Paul or the Chapa is a map 2 million, the Chapa is a map 4 million, the Chapa is a map 10 million. The Zaha Koshala Padijum Chagapal were your sexual. Agapal were your sexual. Aga TikTok Khatam show. A TikTok Khatam Ho Zaka Chipa Gibandi Agan Madapa. She for a shiva. چتاس یقین په خدای او کې پاګې باندې جنکې پاګې الکان پاګې باندې بوډاګان پاګې باندې بهنتیای لگا یو په شی طرف ته شیروانو نو ډیر زیات خوشاله يم چې ټیک ټاک ختم شو د دې هغه پالور ختم شو په ټیک ټاک باندې چا پیر زما خو ير په من یو زما فالوور دي ا پالوور دي سشو پالوور پالورز د سی وساته په فیسبوک وساته په سوشل میډیا وساته په یوټیوب وساته زتا ستم ټیک ټاک ایش شنو ار سړی په موبایل لاغستو سکه اه ها ها خوله په وازه کړی وا اه ها ها خوله په وازه کړی وا سلک سلک اندې یره کورو دې ټیک ټاک کی دا شه دې نو کم اس کم هغه ټیک ټاک ما دوه میاشتې مخکې وارلینګ ورکړو تاسو به اورېدلې وا چې ما هغه بوډا د پاره ما وارلینګ ورکړو هغه بوډا سړی و پیګډې دو سپینګرې او تو نه دونه هغه خو به دومره خپې کې دې شي که هغه اټ اټک نه شي ځکه چې دا هغه پال ورس خو به ډېر سیاتو په ټیک ټاک باندې هغه ټیک ټاک ختم شو زه پې خوشحاله یم ان شاء الله چې امید ساتم چې زما دا رونه به پې خوشحاله ځکه ټیک ټاک چې دی نو هغه ډېر پزول شو نو ډېر زیات خوشحاله یم ډېر زیات څنګه چې ټیک ټاک ختم شو نو دغه شان درته یم چې په دوه درې میاشتې کې د مهنګایۍ خو اډو باس مه کوئ لکه دومره مهنګایي ده دومره مهنګایي چې روره وړو چینو غوړو ته هر څه ته ګوره انشاءالله تعالی چې د موجوده حکومت کې سرم دونه ټایم نشته زیات نه زیات دوه درې میاشتې ګوره ته زما په خبرې پسې ګوره خبره نوټ کوي خبره ځکه نوټ کوي چې زه یو خبره وکړم هغه د کاڼي کرکۍ درې میاشتې به یا دوه میاشتې انشاءالله تعالی چې پی ټی آی به غونډه کورته ځي.